نوی کال راشه د یو ښکلي سپین سبا سره، بل مې د جانان د سرو شونډو د مسکا سره. څوک جاړي او که خاندي پکې اوسي، د یو بل نه مینې غواړي پکې اوسي. پښتونخوا دی تل آباده وي سایله، د ګلونو سندرغاړي پکې اوسي. زمونږ د پښتو ژبې ډېر ستر هنرمندان، زمونږ ستر مشران، ستر اتلان، ستر لیکوالان چې هغه دلته ناسته لري، ټولو ته په شرکت باندې هرکلی ویم. نورو غم کې نه یمه کلویږي داسې راته، د نورو غم کې نه یمه کلویږي داسې راته، خو جاړمه په دې چې پښتانه رانه غورځېږي. افغان ټي وي د هر فنکار، د هر پښتون او خصوصا دلته چې نن کم خلک ناستي، کم زموږ مشران دي، نو زه د خپل طرفه دا ګڼم چې دا افغان ټي وي د هغوی د خدماتو اعتراف کوي، خو نن به دا ایوارډ فخر کوي چې او زه چاله ورکوله کېږم. ځواني زما غزلو خوړه، همدا ځواني زما غزلو خوړه، خامي بې دا ده چې غزل نه شومه. د یخې شپې ته ګوره، ستا بهانې ته ګوره، د یخې شپې ته ګوره، ستا بهانې ته ګوره، سترګې راوځنګوه بیا تماشې ته ګوره، سترګې راوځنګوه بیا تماشې ته ګوره، بیا تماشې ته ګوره. تر نشې ښایسته لالیا، تعویذ په غاړه ګرځولالیا، لیونې کېږم قسم دې عجیبه ښکاري، ما نه خو زړه وباسي تورو جامو کې زم ښایسته ښکاري. ژوند چې زمون خدای اندېښه نه دی، دا ځل رنګ رنګ د پسرلي ښه نه دی، دا ځل رنګ د پسرلي ښه نه دی. کله به یې د کله زما مني، دا یوه خبره به اشنا مني، کله به یې د کله زما مني، دا یوه خبره به اشنا مني، الله دا یوه خبره به اشنا مني. داس کې مړه دا دس بازار جوړ کړی دی، چې کم یو سړی وینم تا تیار جوړ کړی دی، چې کم یو سړی وینم تا تیار جوړ کړی دی. بس ما کومه دا خوشي جواري ښکلي نه کوي د چا سره یاري، دغه ټول دي بازاري، دغه ټول دي بازاري. هغه به هم ډېر سویلي ساړه ساړه وباسي، دا مې یقین دی چې به ما د زړه نه نه وباسي، دا مې یقین دی چې به ما د زړه نه نه وباسي. ځان یې زما مدمست یې غوړمه بوبې، وای مې شته کښله کښله کله بان جوړ کړه.
دلته اباسین یوسفزی صاحب زموږ سره ناست دي چې ګرد دی که غبار دی خو بس خوښ مې دی دا چې ستا د لار دی خو بس خوښ مې دی دلته موږ سره شهنشاه غزل ناست دی خیال صاحب زموږ سره ناست دی چې د هغه یو اواز یو یک هزار یو یک قربان پته نشته چې څومره په مړو زړونو کې به درزا را پیدا کړي د دې وړو استانو هره ادا ښکلې ده د دې وړو استانو هره ادا ښکلې ده د پښتنو خوا ښکلیا د پښتنو خوا ښکلیا کتر پتا ښکلې ده دوبۍ پتا ښکلې ده کتر پتا ښکلې ده دوبۍ پتا ښکلې ده